والذين من بعد لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريبا. قالت رسلهم أفي الله شك فاتوا للسماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آتيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا ولتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعد ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمال كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز وبرزوا لله جميعا. فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء. قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا جزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهبني على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقررين في الأصفاد سرابيل من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. سورة إبراهيم
مکی صورت دے نزول کے دعا ویایم پس دا سورہ نوح نا نازل شوے دے اور ترتیب دا سورتونو کے سوارسم نمبر دے پس دا سورت الرعد نا پدی سورت کے ترغیب تبلیغ او تذکیر بی ایام اللہ ترغیب تبلیغ ورگئی چی مسئلہ مخلوق تا ورسوا مخلوق تا بیان کا او تذکیر بی ایام اللہ پن ورگئی نصیحت ورگئی پازابونو و نعمتونو دا اللہ باندے ربط دا صورت دا ما سبق سرا پگڑ وجوہو باندے دے یو دا چمکی صورت کے ہوئے وسیعلم الکفار لمن عقبت کافر با پوشی چی انجام دا آخرت دا چا دے دا کامیابائی نو دی صورت کے اگر دنیاوی انجام خی چه دا آخرت انجام خورستو دے اول دا دنیا انجام نو دا دنیا انجام تے اگورا چه چا دا انبیاء خلاف کردے نو دا غی انجام دا تباہ شو چه دا انبیاء اتباع و تابداری کردہ نو دا غی انجام دا کامیابائی شو نو دا آخرت با اندغسی یا مخی صورت کے وسخر الشمس والقمر ہوٹے میں ولنو خیلے داوی چه نورس فرمائی تابدار کری دی نو دی صورت کے ٹیم خی وسخر الشمس والقمر دائبین ترسوچی دنیا آباد دا نو دا نورس فرمائی اغا تابدار دی راخی جی با و پریوزی با یا مخی صورت کے سوال لسم آیات کے ویلیو وما دعاء الكافرین الا فی ضلال ندا بلن دا کافرانو الا فی ضلال مگر پا گمراہی کے نو دی صورت کے دیار لسم آیات کے پاغی باندی ترقی گئی دا دیو جنا اور بسیرالو یا مکی صورت کی مثال دا عمل دا مشرک خیلے ہو نو دی صورت کے بل مثال دا عمل دا مشرک دا دیو جنے اور بسیرالو چه امثلہ گنشی دا مشرک دا عمل یا مخی صورت کی مثالو دا مسئلے دا توحید انزل من السماء ماء نو دی صورت کی بل مثال پیش کئی دا دیو جنا اور پسیرارو یا مخی صورت کی ویلیو وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ نو دی صورت کی دا آغینا دا یوتن واقعہ ذکر کئی دا ابراہیم علیہ السلام دا دیو جنا اور پسیرارو یا مخی صورت کے مستازئین خودریو چاچٹو کے کڑوے دا اللہ دین پورے انبیاء علیہ السلام پورے نو دی صورت کے دا غی انجام خی دا دیو جنا اور پسیرارو چچا ٹوکے انبیاء پورے کڑے ہوئے دین پورے کڑے ہوئے نداغی انجام تاو گورا یا مخی صورت کی دروشتم آیات کے ویل والملائکت یدخلون علیہم من کل باب ملائک بہت سخت ہر دروازے نرازی نو دی صورت کی دروشتم آیات کے دا ملائکو اگا قول ذکر کئی چا غی رازی نو غی بسوئی تحییتهم فیہا سلام پیش کا شاید آغی با
پدې کې سلام سلامي چې ملائک راځي نو هغه به ورته وایي بچو سید الله د عذاب نه بچو سید الله د عذاب نه یا مخی صورت کې ویلو وَأُولَئِكَ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ دا کسان د دې په سټونو کې به توقونه غټ غټ زنجیرونه وي نو دې صورت کې یو کم 50 آیات کې باغی باندې ترقی کوي وتر المجرمین یومئذ مقرنین فی الاصفاد تړلې شوی وي په زنجیرونو کې سرابیلهم من قطران وتخشع وجوههم النار نو باغی باندې ترقی وا نورم گاو وجوه دی امتیازات د سورہ ابراہیم دا سورت ممتاز دے د نور سورتون په بیان دا تکالیف د انبیاء علیہ السلام اجمالا چې دې سورت کې د انبیاء علیہ السلام تکالیف هغه اجمالا خودلی دي دارنګه دا سورت ممتاز دے د نور سورتون په دې خبره چې انبیاء علیهم السلام الله د قومونو په جبرالی ګلیو وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه هر پیغمبر چې الله را لېګو د قوم په لهجه او د قوم په جبه به خبره کولا دارنګه دا صورت ممتاز ده په بیان د الزام د شیطان په خپل متبعین باندې چې شیطان با په خپل تابعدار الزام لګئی وما كان لي عليكم من سلطان الا ان دعوتكم فاستجبتم لي دو اجتماعات کې دارنګه دا صورت ممتاز ده په بیان دا سلور زره لفظ علم چې سلور زره لفظ علم هغه په دې صورت کې ذکر دی دارنګه دا صورت ممتاز ده په بیان د مثال د عمل د کفارو چې دې کې کوم مثال پیش کړي نو داسې مثال په بل صورت کې نشته خلاصہ صورت کی اول اتا آیاتنا بطور تمہید اول اتا آیاتنا بطور تمہید پاری کی حکمت دا نزول دا قرآن کریم اول ذکر کئی لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ ترغیب ورکی تبلیغ تا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ پخوانیو اللہ را لیگلیو او اغیم خلق دو تیارونا رنا ترائستیو موسیٰ علیہ السلام اللہ را لیگلیو چه قوم دو تیارین رنا تراو باسا نو اول اتا آیاتنا بطور تمہید بیا سلور زلا لفظ علم یوزل لفظ علم نهم آیات کی او د دین بعد جدال المشرکین مال انبیاء الم یاتکم نبأ الذین من قبلکم قوم نوح وعاد وثمود اول لفظ علم او دی اول علم نبعد جدال المشرکین مال انبیاء چې مشرکین د انبیاء سره جګړه کولې جدال المشرکین مال انبیاء چې مشرکین د انبیاء سره جګړه کړې وې
دیم ذر لفظ علم آیت نمبر 19 نلسم کی آیت نمبر 19 ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق أو دویم لم بعد أحوال المشركين فيما بينهم جګړه مشرکینو په خپل میانس کې چې خپل میانس کې بعد دای جګړه راشي دریم لفظ علم آیت نمبر 24 سلیرشتم کې او دینا بعد آیت نمبر 24 ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء دا درم ذا لفظ علم او دین بعد الامثلة للفریقین مثالونه پیش کئی د دوارو ډلو د موحدینو او د مشرکینو سالورم ذا لفظ علم آیت نمبر 28 اتوشتم کی ألم ترى إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وحلوا قومهم دار البوار أسألهم ذا اللفظ ألم او دین بعد زجر او تخفیف او ادلاق لیا انقلیا واقعہ دا ابراہیم علیہ السلام دا پارا دا ترغیب او بیا صورت ختم کی اول اتا آیاتنا بطور تمہید بیا سلو زل لفظ علم اول علم نهم آیات کے اداغین بعد جدال المشرکین مال انبیاء چه مشرکانو دا انبیاء سر جگڑے کڑے وے دیم علم آیت نمبر 19 او باغی کی احوال دا مشرکین بخبل میانس کے چه خبلا کی بدے او بالمخالف شی دریم لفظ علم آیت نمبر 24 او داغین بعد الامثلة للفریقین دا دوارو ڈلو مثالون بیانی دا مومنانو دا کافرانو سرورم لفظ علم اتوشتم آیات کی آیت نمبر 28 او پدی علم نبعد زجر و تخفیف او ادلہ پا اثبات توحید و واقعات ابراہیم علیہ السلام لی ترغیب اور سورت ختم کی سورت دا زوات والراو ندے اول کی علیف لام را امن ویلیو سورت دا زوات والراو نہیں نبائی کی ترغیب قرآن کریم تا او حکمت دا نزول دا قرآن کریم پیش کئی چه قرآن اللہ صلی اللہ علیہ گلے علم لام را اللہ پوئی کی پمانا دی حروف باندے کتابن یعنی ہادا کتابن مبتدا معذوف را تنوین للتعظیم یا دیر دلو مقام و حیثیت کتاب دے کتابن انزلناہو الیکا را کتاب را لے گلے منگا دیر رتاتا دیر پارا چوکی خلق لرادو تیرون رمانتا حکمت دا نزول دا قرآن دا دے خلق دا تیرین رنا تراو باسا نوچه قرآن و تا بیان کی او پاغی باندے سلویخ 50 رازی تیری شی او تا قرآنوی او آغا شرک او توحیدو نا پی جند آغا بدعات او سنتو نا پی جند آغا مومن او منافق او یہودی او نصرانی نا پی جند تاو تا قرآن نا دکھے دے آسی چل لے کڑے تبه د تیارین رانا تراو باسی او تیارین رانا تعالی راوزی چه تا دا قرآن حق ادا کی که دا قرآن حق نا ادا کی اخبر حق ادا کی چه استاز لا استاز زمین سوگواری بیان نکی گی
د قرآن حق علا دا کیږي چې تا هغه ته صحیح او غلط وښې، هغه ته شرک او توحید وښې، هغه ته بدعت او سنت وښې، هغه ته رسمونه رواجونه او سنت طریقې وښې، هغه ته صحیح او غلط ملا وښې، صحیح او غلط پیر ورته وښې، نو الله تا حق ادا کړ. اگر داسې نه یې ګزاري تا د قرآن حق نه دی ادا کړی. هسې د قرآن وی کتاب انزلناه الیک، دا کتاب را لګلې موږ دلته تا ته دې لپاره چې وکړي خلکو لپاره د تیرونو رڼا ته په حکم د رب الى صراط العزیز الحمید، لارې د غالب استایل شوي ذات ته. الله الذي له ما في السماوات وما في الارض، الله الذي یا الله بدل د حمیدنا، الله الذي نو مجرور دے او که مبتدا وای نو بیا مرفوع وای. الله الذي له ما في السماوات وما في الارض، الله غزاد دے یا غالب استایل شوی، الله غزاد دے له ما في السماوات وما في الارض، شغل و اختیار دے دا چی بردی و چی خکتا. وویل للکافرین من عذاب شدید، او حلاکت دی کافران اللہ دی وجد عذاب سخنا. کافران سوک دی الذین یستحبون الحیات الدنیا علی الاخرہ، کسانی چاہی ورکی جوند دنیا پا آخرت. ویسدون عن سبیل اللہ، او بندگی دے لار دے اللہ نا، او لٹائی دے لار دے اللہ لرکا گوالے دنیا ورکڑا پا آخرت باندے. اولائک فی ضلال بعید، دا کسان دی پا گمرائی لرکی دا حق نا. او ندے لگل منگا حسی او پیغمبر مگر پچو بدخبر قوم لسان قومی ہی، یعنی غلب لہجہ دا قوم زکا چه خبلا جبا کی خبره که نو سڑے پی دیر خبوئی گی، او چه خبلا جبا که نکے گڑی وڑی وائی نو جسا پختوی اسا عربی اسا فارسی نو اما بسا پوشی دیو مانا کولا دا کلمین وی بے لا الہ الا اللہ، وی نیشت دے معبود برحق بید اللہ نا، نیشت دے پختو معبود عربی برحق پارسی نگر ٹوڑے بے اوضائی کڑی. سوچا پختوی نشووے لے مورانا جبے نشووے لے دکا مور سرے وقت دیر تیر کڑے نو، اور جو وقبت پواشوے نو بیائے کلے کچی تلے گا او کلے بچی تلے گا او کلے برس تلے گا نو کلا مور سر وقت تیر کرے ہو، کلا یو سکول تاو کلا بل تاو کلا یو زائے تاو کلا بل زائے تا نو اگر جب اخبلا کم زائے دا کرے ہوا. نور سر مور اخبلا جب ویلا نور سر پلار ویلا اخبلا جب چه دا سڑی نیز دا نو اخبل قوم نشی پویا کولے، او خپلا جبا زدکول دادر ضروری دی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغیر بی بی حلیمی کرلے گلے ہو، او بی بی حلیمی اغا ساتلے ہو، وی لوئی کڑے ہو لوئی لے نو لے گلے ساتلے ہو، ساتلے لے گلے ہو. داولی دا آغا سکونا چاوے ساتلے وے دا خوب گولے نکیو تریو اگئی ساتا. خدا رب دا قانونو چه الک باید دا خبرز دا کولو شا نغب بانڈی تولے گو. زکا دا خاریه جبا
هغه کې ګډه وډی خاریه جبه چی هغه ته خو د مختلفو علاقو خلق راځي نو څوک یو جبه وای څوک بل جبه وای او باندې چی نو پای کې صفا سوترا هغه خپل جبه نو دا عربو دا قانونو چې بچی با جبه زده کوله د جبه د زده کولو وخت به راغی نو هغه بچی به باندې ته ولېږو دا دې دپاره چې دغه خپله ژبه صحیح زده کي عرب په خپله ژبه ډېر مینو پښتانه په خپله ژبه ډېر مین دي وی خلک وایي د دوزخ ژبه ده او زه به جنت ته د پښتو سره ځم نو خپله ژبه باندې ډېر میني عرب هم په خپله ژبه ډېر مینو چې صفا او واضحه ژبه دغسې الله به نبی په خپله ژبه رالیږه چې هغه خپله ژبه باندې خپل قوم او خلق پوه کړي وما ارسلنا من رسول نه لېږلی موږ هېڅ یو پیغمبر مګر په ژبه د خپل قوم لب لهجه د خپل قوم لیبین لهم دې دپاره چې څرګند کړي دوی ته احکام فیضل الله من یشاء نو مهر د ګمراهي و الله په هغه چا باندې چې خوښه ده الله ویهدي من یشاء توفیق ورکو چاله چې خوښه ده الله او دې الله غالب حکمت والا ولقد ارسلنا موسی بآیاتنا ترغیب فی تبلیغ وګوره موسی علیہ السلام هغه مسله بیان کړی دا حق بیان کړی دی ولقد ارسلنا موسی بآیاتنا تاکي سره لګرم موسی علیہ السلام په دلایلو چې څوک قوم دې تیرونه راتا او پنور کدی لرا قوم د تیرینه رڼا تر وکړ د انبیاء داو چې قوم د تیرینه رڼا تر وباسي کار د تابعدارو د انبیاء داو چې قوم د تیرونه رڼا تر وباسي تیاره د کفر دا تیاره د شرک دا تیاره د رسمونو رواجونو دا تیاره د غلامای دا داغی میراو با دا مولا کار دانو چه غلامای تی وردن نکا دا کارو چه دا غلامای نی او باسا دا تیرو نی او باسا ان آخری قوم کامل ظلمات الان نور چوکتا قوم دی تیرو نرناتا وذکرون بی ایام اللہ او پنور کا دیلا بی ایام اللہ ایام اطلاق په عذابونو باندې هم کیږي او اطلاق په نعمتونو باندې هم کیږي ایام جمع د یوم او دا یستعمر فی النعم والنقم په نعمتونو او عذابونو دواړو کې مستعملیږي نو معنا دا وذکرهم بایام الله پن ورکړی لا په نعمتونو د الله دا ورته وای ګوره په تاسو الله دا نعمتونه کړی دي دا کړی دي یا پن ورکړه دایلا په عذابونو د الله چې ګوره الله عذابونه راوستي دي چا چې خلاف کړي پاغي باندې که تاسو خلاف کوي په تاسو براشي یقینا دې کې دلایل دي د پاره دار یو صبر کوونکی تابعدار کلا چوی موسی علیہ السلام پر قوم تا یاد کی نعمت اللہ پتاسو کلا چخلاص کلی تاسو د فرعونیانو نا سورہ اعراف کی داوی تفصیل تیر شویو یوصل اختماعات کی 141 کی یسوموناکم سوء العذاب رسول بیتا اتبت عذابونا وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ اولالول بیزامن ستاسو مردل توئی وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَوِرَاڑ سورہ بقرہ کی وہ نشتا
زکانت کی عذابنومو حلالولمو یذبحون ابناءکم ناغی اول ذکر کر یذبحون ابناءکم حلالول بید دامن ستاسو جوندائی بے پر خودی ستاسو جنا کئی نساءکم مخزی خونوی معشومانی وی وکلا تعبیر کئی موصولو کے ویلیو کلا تعبیر کئی پیدوار دا ماکانا کلا تعبیر کئی پیدوار دا ما یکونو راتلون کی وقت کے دا خزی جوڑے دے نزکے وطا نساءکم ہوئے یذبحو و یذبحون ابناءکم العلول بیدامن ستاسو او جاندائی بے پر خودی ستاسو جنا کائی او دارنگی کیدو کہ ازمائشو دو طرف ادراب ستاسو نلوئے بلاو میں ربکم عظیم ذکوئی چه اولاد دیر خوگی او چه دا بندہ مخی دا بچے علالیگی بچے مریک دا دیر اگرانیو وفی ذالکم بلاو میں ربکم عظیم دارنگی کیدو ستاسو کے ازمائشو طرف درب ستاسو نلوئے کلا چھے اعلانو کستاسو رب کتاسو شکر و باسی نو زیاد بکم تاسو لنعمتونا شکر چھے تاسو مسئلہ بیان کئی دادا اللہ شکریہ دا کنا تو دا اللہ دا دین خدمتو کے دادا اللہ شکریہ دا وَلَئِن كَفَرْتُمْ او کتاسو انکارو کئیو یقیناً عذاب زمان سخت اوی موسیٰ علیہ السلام کے تاسو کفر کئی تاسو آسو گرچز مکہ کی دی ٹول یقیناً اللہ بے پرواد استا علیہ شوے نا اللہ تاسو تا جد نشتے ستا عبادت تا دا اللہ جد نشتے درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو ورنہ عبادت کے لیے کچھ کرنتے کر رو بیاں داو اللہ بتا امتحان گئی وقال موسیٰ علیہ السلام کے تاسو کفر کوئی تاسو آسو کا جسم کا کی ٹول یقین اللہ بے پرواد استائل شوے اول اتا آیاتنا بطور تمہیدو اوسا اول لفظ علم او دین بعد جدال المشرکین مال انبیاء بیانی چه مشرکانو دا انبیاء سرا جگڑے کڑے وے آن راغل تاوتا خبر دا کسانو چه مخستا سنو دا قوم دا نوح علیہ السلام دا دیانو دا سمودیانو او دا کسانو چه رسلو دینو نپوئی پشمیر دا غیبان مگر اللہ چاہتا پتہ نشتے چه سورو و اللہ انبیاء را لے گلیو نو خلق وی یو لاکھ سلیری ذرا کم و بیش دا کم و بیش ور سرزک ہوئی چی عیسابی پورے نلے معلوم بغیر دا اللہ نے بل چاہتا چی اللہ انبیاء برا لے گل کو منتا والذین من بعدهم لا يعلمون الا اللہ نپوئی گی پتا دادا گئی بیدا اللہ نے بلسوک راغلی غیتان بیادی بدلائنو فردو ایدیون فی افواہیم ردو کے ضمیر چاہتا راجے دے ایدیہم کے ضمیر چاہتا راجے دے افواہیم کے ضمیر چاہتا راجے دے نمانی گڑے شوی یو مانا فردو ایدیہم فی افواہیم ردو کے ضمیر راجے دے تے قومونو تا ایدیہم کے ضمیر راجے دے تے قومونو تا فی افواہیم کے ضمیر راجے دے تے قومونو تا دریوارو زائنو کے قومونو تا راجے دے نمانا دا فردو ایدیہم فی افواہیم
واپس گردے قومونو خبل لاسونو لرا فی افواہم بخبل خلو کے ددی سے مطلب واپس گردے قومونو خبل لاسونا بخبل خلو کے یو مطلب دا چٹیر کو سب شو انبیاء علیہ السلام تا وسبے پہ نور نرا سے دا نو بگوتا باندے چک بے اور گوتا بے پلاس بے چکو لگو یو مطلب دا دویم مطلب دا چه انبیاء پورے بے استہزاء کولا ٹوکی کولے مسخرے کولے نو آپس اخبر لاسونا پخبر اخلو کے انبیاء علیہ السلام با مسئلہ کولا نو دای با اغی پر استهزاء او ٹوکر کولا مڑا دارو زدا مسئلے شروع کری دیا برخا ناجی خلیتا بے لازمی سارو بے خاندل ٹوکا بے اور پورے کولا مڑا زدا بل زکاة نشتے ہوئے نو خلیتا بے لازمی سارو بے خاندل ٹوکا و مسخرہ بے اور پورے کولا مطلب دا فردو یدیهم فی افواہیم واپس کدا اخبرو اللہ سنو لرا پخبرو خلو کے انبیاء پورے ٹوکے کولے مسخرے ور پورے کولے چی دای ملامت شی چی دا مسئلہ نکی درم مانا ردو کی ضمیر راجع دے خلقو تا ایدیهم کی ام ضمیر راجع دے خلقو تا فی افواہیم کے دا ضمیر راجع دے انبیاء ہوتا نمانا سو فردو ایدیهم فی افواہیم واپس کردے خلقو خبلو لاسون لرا فی افواہیم پخلو دا انبیاء علیہ السلام سمطلب انبیاء علیہ السلام مسئلہ بیانولا دائبا پخلے والا لاس کے خدا چھپ چھپ دا خبری بانا کے دلتی خبر لاس میں دا انبیاء پخلے کے خدا چھپ چھپ دا خبری بدلتے نکے مطلب دا واپس کردے خلقو خبرو لاسون لرا پخلو دا انبیاء علیہ السلام سنورم مانا ردو کے ضمیر راجع دے خلقو تا ایدیهم کے ضمیر راجع دے انبیاء ہوتا افواہیم کے ضمیر راجع دے خلق ہوتا نو اول و آخر خلق ہوتا میانس کے ضمیر انبیاء ہوتا نو مانا دا فردو ایدیهم فی افواہیم واپس کردے خلق اللہ سندا انبیاء علیہ السلام فی افواہیم بخبل خلو کے سمطلب انبیاء علیہ السلام مسئلہ بیانولا دائی بعد دیرہ تاوان دا لاس نونیو چک بے پی واللہو لگو دا انبیاء پر لاسونو بے چکونو لگو دا دیر تاونا چدا مسئلے مکہ ودلتے فردو ایدیاؤ فی افواہیم واپس کردے خلقو لاسونو دا انبیاء علیہ السلام پخبلو خلو کے یعنی دا غی پلاس بیچا کو لگو او دا طول کارونا باطل پرس کئی دا حق پرسو سارا کلا دا حق پرسو تا غصی نو پلاس چک لگئی یہ دے غلے کی گنا و دے غلے کی گنا یو دائی کی شیخ القرآن تقریر کو او پا پیرانو پا دے چزان دے عالم الغیب وی پا غی رات کو او پیر دا گو تخلیقی نیولے و او چکونے پی لگول تاونا واسے نراسی چوار پر غاگے کڑے وے کلا با انبیاء علیہ السلام مسئلہ بیانولا حسن دغا سکئی نو دائی با پخلے لاس واپس کا او بے خاندل وار پورے چھ دے ملامت شی او شرمی گی او دے بس کی نو بے خاندل وار پورے کلا با جنگ شا
نو د انبیاء علیهم السلام د حق پرستو لاس به ونیو او چک به په ولګو ځکه ګڼه بوا د لاس به ته نه رسید نو دا لاس به راونیو او چک به په ډیره تاو ولګو او دا ټول صورتونه دا اوسم کوي د غسی وسی وزرسي فردوا يديهم في أفواههم وقالوا اویدای منگا کفر کو باغا چه تاسو لگلے شوی پاگی بانده او منگوی پا شک کی داغنا چه تاسو منگرا بلی اغیتا لالا شک کونکی قالت رسولم نوی انبیاء دائی آیا پا دین دا اللہ کی تاسو شک کوئی توحید دا اللہ کی تاسو شک کوئی چاہ اغا اللہ چاہ پیدا کونکے دا اسمان و دزمن کو دے راغوالی تاسو لوا دید پارا چه بغنو کی تاسو تا دگناونو ستاسو او رستو کی تاسو لوا تر نیٹے مقررے رستو کی سمطلب اند نیٹے نا مخی کی گیو نا مانا دا ویو آخراکم اللہ جلم مسمع رسو کی تاسو دا عذابونونا دا مصیبتونونا تر نیٹے مقررے نیٹے تا خوب آسر مراسے وکلا سڑی دا عذابونا تکلیفونا ورگئی او کلا دا تکلیفونا خلاص کی وقالو ان انتم اللہ بشر مثلنا او قالو نوی ورد دی قومونو نئی تاسو مگر بندگان زمانگا غنطا کی ارادا کوئی تاسو چه بند گئی منگلا داغنا چه عبادت کو زمانگا مشرانو نرائی من تب دلیل خیارا دیسا دلیل راڑی کل تاسو من دا پلار نکل دین ناروی دا زمان دا پلار نکل طریقے وی زمان دا پلار نکل دینو اغارا لروان که قالت لهم رسولون نو بویل دیتا انبیاء دائی نیو منگا مگر بندگان یوستا سغنطا کے لیکن اللہ احسان کئی بچا باندی جگو خشید اللہ دا بندگانو دا اللہ نا احسان کئی اللہ پاگا چا باندی جگو خشید بندگانو دا اللہ نا اللہ پہ احسان کئی مہربانی کئی وما كان لنا ندی مناسب منلا ان آتیاکم بسلطان چراشو راتلوکم ان تاشتا پا دلیل پا موجزات مگر پا اجازت اللہ نفذ تصرف کئی دا انبیاؤنا چوگر انبیاؤ موجزن شرارے ترسوچ دا اللہ اجازت نو وعلى الله فليتوكل المؤمنون خاص با اللہ باندے زان دے اسواری مومنان او اوشدی منگ لرا چه منگا زان نسوارو پا اللہ او تاکی سرا مضبوط کریو منگا پلارو زمنگا باندے ولنصبرن علاما آزائیتمونا خام خامنگ بسبر کو پاگا مصیبتونو چه تاسو منگ درا کوئی مولان دا تاکید او نون دا تاکید سقیلا انبیاوی خام خواب صبر کو کارون دادے ولنصبرن علاما آذیتمونا خام خامن با صبر کو پاگا باندے چه تاسو من ترا کوئی او پا اللہ باندے زان دے اس باری زان سوارون کی انبیاوی من با خام خوا صبر کو من با کلکیو من با صبر کو مومن دیتا ہوئی چاگا صبر کئی پا مصیبتونو او کلکو لاری پا اخبر کار باندے و کار کئیو علامہ اقبال زکوئی ہمیں جو ریشمو کے نخاب سے نازک تر ہے ہم ہے جو آہنف اولاد سے ٹکراتے ہیں او بردائی وئی ہو حلقائی یاران تو بریشم کی طرح نرم ہو حلقائی یاران تو بریشم کی طرح نرم رزمی حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن چه دفل مرگر و میانس کی دریخم و بشان نرم دے او چه کلا دا حق و دا باطل جگڑی
نو بیا فولاد دے بیا خوزین ازایا ہو حلقی یاران تو برشم کی ترانالم رزمیها قباتلو تو فولادهم مومن ذکوتوی لنصبرن تاو چه سکوی کوئی وقال الذين كفروا لرسلهم او یا گسانو چه کفر کرو انبیاء تا لنخرجنکم من ارضنا دو خبری وطا کرو یو لنخرجنکم من ارضنا خامخاو باسو کمانگا تاسو دخپل ملکنا دخپل ازمکنا او دویماو لتعودن فی ملتنا یا بشای زمون پا دین عود پا مانا دسوارا یا بشای زمون پا دین دانا چه مخی اغی اون و اغی تینا تلی دینو بیاوری راشای نا اغی دسان مردائی پا دین کنو عود پا مانا دسوارا یا با زمون ملک پریدائی دیدائی نبوزائی او یا با زمون دا دین قبلوی اوسو دا اغا مدرسی دا مبتدینو چه موحد طالب لارشی او درس شروع کی پکے نو محتمم سے با طول راجم شی نو طالب تاوی یا بستروالا دیزاین بزی ایا با زمن دا اکابر و مسلک مانی اکابر استادر کلی اکابر دی اکابر و مسلک بمانی انبیاء و تصوی فاوها ایلیم ربهم نوحی بوکر دی ترد دی دو خبر با اللہ مکڑی یو لنحلکن الظالمین خامها علاقو منگا ظالمان ادویم ولنسکننکم الارض من بعدهم زائے بدر کو تاسو لا پس مکہ کے رستو دائینا اللہ ہم دو خبریں باوکڑے دائی بائی یا با دمنگا مدرسی تن رازی پدی کی برمون با بوٹ کی بنی او یا با زمند اکابر مسلک منی پدی با دسخط کی اللہ وی زبا محلاک ما او دیل بخبر زائی ورکما او اللہ ورکو وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ خامخا زائب ذرکوما تاسو لپزمکا کی پس دائینا ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ داد پارا دا غچا چیاریگی زماد پیش آئینا یری دل زماد پیش آئینا یری دل زماد عذابنا وَاسْتَفْتَحُوا او طلب فتحو گئے دی مومنانو یا وستفتحو ضمیر راجر کافر ہوتا طلب فتحو گئے دی کافرانو وخابا کلو جبار نانید او تاوانیش ہر یو سرکشنات گر آخواد دین جہنم دے او سکول بشی تو بود وینو زونا ما ان صدیدن اگاو بود وینو زو وینو من دیتا آئیو چه پا بدن که دانا راو خیجی او اگا پخشی او دا وینا اگا سرو شو که او دا وینا او دا نونا دا شریک روان شی وینی زوی واتا وی اگا وینی زوی با پدای باندس کوله شی یتا جرلاو چه گوڑ با تیرائی دی لرا زکا پیاو زر اسکل نشی بدبوی بای گنده بای او دی با اغس کی زکا دنیا کی گندون خوڑلیو جسا حرامون اغی خوڑلیو کلا بی نظر دنیات غیر اللہ خور کلا بی اغا تحریمات اللہ خوڑل کلا بی دین ذریعہ دا معاش گردولی و پائی بے خوڑل نو دغا سے اللہ با بیوینی زوی اس کئی یتجرہو گرگر با تیرائی دیلا او قریب بنی چی تیری کی دیلا پیاو دال لے راضی بدل تمرگ دا ہر طرفنا نبائی ملکی دن کے او آخوات دین عذاب سخت
مثال لا کسانو چې کفر کړل پر رب اوس مثال د اعمالو دا غي مثال لا کسانو چې کفر کړل پر رب عملونه دای پشان ده یرو باندې چوالو زیا غلا چوالو دی پاګه باندې تیز باد پاګه ورځي وچاکی چو چرزی او سیلای راشي او یری پرتی نو یری والو زی او هیڅ شي پاتې نشي دارنګ دای دی پیرانی پیر جیلانی عبدالقادر وی لقد اسمعت لونا دے تحیان ولكن لا حیات لمن تنادی تابو تاورو دے کدے جوان دے لقد اسمعت لونا دے تحیان ولكن لا حیات لمن تنادی سوک چترا مدد کے اگر کے حیات نشتے اگر کے جوان نشتا بیاداغی مثال پیش کئی ولو نارا نفخت لها اضاءت ولكن انت تنفخ في الرماد کوروے تاولک پکے ورکڑے نبال شوے باو ولكن انت تنفخ في الرماد لیکن تا پوکی پیرو کے نیرو لچ پوکی ورکے غفوالو زیاغ بلیگی نا دارنگی درائی دا عمل دازل کئی ری چه پا اوچا رز باندی او تیز سیلای راشی والو زی دغا سر دا عمل اگا بوالو زی اس فائدہ بدل ورنکی او نور لائنو کی قرآن وی وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا دغا عمل با غبار نستلے اگردو هیڅ فائدہ بینی او بل داوی عاملات ناصبہ تصلا نارن حامیہ اور تبا عمل کڑے استڑے شوے ہو تصلا نارن حامیہ دن بشی اور گرم تا اگا عمل فائدہ ورنکڑا اگا عمل لار دوڑا شو شرک کڑے ہو بل داوی فَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا كُفْرَانَ لِسَعْيِهِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ جملہ دیئے شرط راڑا چی ایمان توحید والسرنی اغامل نکبلی کی اشتدت بِهِرِّهُ فِي يَوْمٍ عَاصِفٍ لا يقدرون مما كسبوا على شيء قادر بند شدئی دا سنج دئی کڑو پیس شی باندے او داون دادی گمراہی لرد حقنا علم تران اللہ خلق السماوات والارض دویم لفظ علم او دیدانا دویم لفظ علم او دیدانا رستو احوال دا مشرکین فی ما بینهم احوال دا مشرکین بخبل میانس کے چدائی بدیو بل دشمنانو گردی پیران و موریدان استازان و شاگردان اغا باطل پرست آیا تنگوری یقینا اللہ پیدا کون کے دا اسمان پیدا کری دی اسمان و زمکی پر اشتیا بالحق پر اشتیا یا بالحق لی ادار لاک دپارا دخارا کرو دا حق کہ خوشی دا اللہ نو رب کی تاسو دمخدت مکینا اور رب علی مخلوق نوے وما ذالک علی اللہ بیعزیز و نیدہ پا اللہ باندھ سکران وبرزو للہ جميعان او پیش بشیدی اللہ تا ٹول پیران و موریدان استازان و شاگردان مشران و کشران وبرزو للہ جميعان پیش بشیدی اللہ تا ٹول وہ آئی کمزوری یا کسانو تا چغی زور اور اغیو مشران موریدان با اغا باطل پرست پیرانو تا ہوئی شاگردان با باطل پرست استازانو تا ہوئی کشران با مشرانو تا ہوئی انا کننا لکم تبعان منگا تاسو بسیورا روان تبعان جمل تابیدا من تاسو بس روانو ساسو لمنو نیولوا فال انتم مونون آنا من عذاب اللہ من شیو
نو آئی تاسو لرے کونگی دمنگا دا عذاب دا اللہ نسشے قالو لو حدان اللہ لہدیناکم وائیو ورطانا مشران حائی که منگ تا اللہ رسما کڑوے منگ بتاوستا سما کڑوے که منگ اللہ پسما لارکلا کڑوے منگ بتاوستا ویلوے سواؤن علینا جزینا ام صبرنا برابر دے پا منگ باندی که منگا چگیو او که منگا صبر کوو ما لنا من محیث نشتے منگ لرا زائد اخلاصونا ای بوتوئیو من دلار نو معلوم من بتاوس نسخیلیوا لا یهددون ولا یهدون تابعهم اظل المقود اظل القائد الهادی نو تخبل لار معلوم او نی تابدارو تخیل شوا سوک چه روانو ورپس اغم گمراو چا پسی چه روانو اغم گمرانو دیوی من تا اللہ که من اللہ پاک سام اللہ کلا کڑے من بتاوس تخیلے ونن سے فائدہ که من چگیو که غلیو خلاصونو نیشتے بل برازوی اگا مشر نکس اغزو صلاح بہو کی ارازی کس اغس چلو کن شیطان سخ براشی وقال شیطانو لما قضی الامر وی شیطان کله چې فیصله بشوي د عذاب یقینا الله وعده کړی و تاسو سره وعده رښتیا او ما وعده کړی و نو ما ته نکړه تاسو سره وعده او نو ما لرا تاسو باندې زور مگر ما بل نه درکړه تاسو ته نو تاسو قبولتیا وکړه زما ما درته وعده کړو تعالی دې کوی ما سوکوی پیر بابا زیارت تز جو تارا منڈا کراو گاڑی تراو خطی ما بزورانوی بوتلے سوک فلائنائی اورس لگزینو تراو خطی را منڈا دکڑا اللہ انداو تکم وقت جاتم لی مگر ما دعوت درگتاوتانو تاسو قبولتی آوکڑا زما نو ما ملامت کوئیو زانون ملامت کئیو نیم از تاسو فریاد اوریدون کے نو تاسو فریاد اوریدون کے زما نن دیو بل امداد نشو کولے ما باندې صلاح ول راویو ما باندې صلاح بدنام راوی خپل به ایمان وای سورہ اعراف کې هم دغه تیر شو اته ورشمات کې سورہ یونس کې هم تیر شو اتشتمات کې اور رسل سورہ سبا سورہ احزاب سورہ صافات گن سورتونو کے منگا مخی آیاتون غالولی یاد دی چی پیران و مریدان بدیو بل دشمنانو گردی انی کفرتو بما اشرکتمونی من قبلو زی انکار کو ما پاچ تاو شریک کڑے و مالا دا اللہ سر پخوا زی انکار کو ما تاسو صدا اللہ سر شریکرم سورہ نساء کی تیر شویو یدعونا من دونه الا اناثا و یدعونا الا شیطانا مریدا ذکر شرک چه دائی کو خود شیطان پر مرزائی کو کانا ذکر گو ایزا شریک کرے ہوما ان الظالمین لهم عذاب علیم یقینا ظالمان چی دی دائی لدے عذاب دردناک او دنو گریشی آگسان چی ایمان راوڑے و عملی کڑے نیک سنت تزاد اوپر اولی دا غی حالت ذکر کر دا جہنمیانو اسے دا جنتیانو شروع کر دنو گریشی آگسان چی ایمان راوڑے و عملی کڑے و نیک جنتونو تا چی بھئی باد لاندے دونو دا غین والے ہمیشہ وی آگئی کی پوکم دراب او پیش کا شاید دائی بان پدی کی اوبلتا سلام سلام جنتیان بے اوبلتا مخامخ کی گیا السلام علیکم السلام علیکم بچو سید اللہ دا عذابنا بچو سید اللہ دا عذابنا دیوارو با پپایا اوبلتا وی بچ پکی وایا
نو ای بچ بکی وایا یو بلتا وی بچو سی دا اللہ دا عذابنا سلامون سلامون علم ترا کیف ضرب اللہ مثلا کلمتا طیبا و دویم علم او دی علم نباد الامثلت درم علم او دی نباد الامثلت للفریقین د دوار لالو مثالونا د موحدینو او د مشرکینو علم ترا کیف ضرب اللہ مثلا کلمتا طیبا تنگوری سرنگ بیانی اللہ مثال دا کلمی توحید دا کلمی پاکی کلمتن طیبتن دا کلمی پاکی طیب کلمہ چا کلمہ توحید کشجرتن طیبتن پشان دا غونی پاکی پشان دا غونی خیبان دی اصلها ثابتن چمون دیوی مضبوط وفرعها فی السمائی او سانگی برخت لیو اسمان کم اسمان داوانا چه اسمان توازی یعنی اوچاتی خطر نیغ آوانا اگارا دا مضبوط موندی دی او سانگی خوریشوی دی او سانگی خوری دی وفرعها فی السمائی دغس موحد دی توتیو کلها کل حین بیذن ربها ورکی میو لرهر وقت بحکم رب دی دغس موحد مضبوط لار دی اکلکو لار او سانگی برخت لی دی مرگری دی خوارو دی ازای پدا کار دی درسون دی از توحید چلی دی از سنتو او دا دا میوی ونه دا وقت بوقتنا خلق میوی اوڑی خلق تنا میوی علی توتی اکلها کلہینین شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ویلو من شاغ بلند بار پرد میں وی توحید وذراہ گزر سنگ زدن آرن داریم زد توحید اگا دنگا ونیما کپلارا خلق ما پا گٹو باندی ولینو اس پروانی نیشتا شکراللہ کن مردیم رسیدیم با دوست افری باد بری حمت مردان یما شکر دے چزد اگا خپل دوست اگا مقام تو رسید ما او دی دی گٹی اولی کنا عرفی تمیان دے زغوائی رقیبان آواز سگان کمنا گند رسک گدارا عرفی در رقیبانو پچھو میارے گا سپی غابی او فقیر خپل رزق واری اگر خپل کار کئیو دی با گٹی اولی دی با کانزل کئی دی با بدنامی لگئیو تخپل کار کوا تخپل کار باندی روانیا توتیو کلها کل حین بیذن ربها ورکی خپل میں ولرار وخ پا حکم در رب دی باندی تا خپل کار کوا دای دیولی گاٹی سکئی توتیو کلها کل حین بیذن ربها ورکی میں ولرار وخ پا حکم در رب دی باندی آئی وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ او بیانی اللہ مثالنا خلقتا لعلهم یتذکرون خام غاچ دی پنو اخلی ستا مثال خود میوادار ونی دی نو میوادار ون خلق اولی پا گٹو باندی تا تا با کئی کنزل پا تا با کئی فتوی تا تا با وی بدر دی خود پروام کوا تخبر کار کوا ومثالو کلمات خبیثات اس مثال دا کلمه دا شرک مثال دا کلمه دا پلیتے کلمه دا شرک ابن جوزی مانا کئی کلمه دا شرک پشاندہ ونی بیکار دے چان خلول شوی دا پاس دزمکے ما لها من قرار نوی اغیلا ٹنگی دلا
یو نیمه ونی داغی جړه دوره نیه اسی معمولین خطی و چه لگا سیدای راشی نو پا بل مخی واری آغا دو ٹینگی نیه دا سه دا شرک آغا کلمه دا مشرک آغا کار آغا بس دا ٹینگی سڑیا ما لها من قرار او نبی اغیل را ٹینگی دل یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا مضبوطی اللہ کسان چی ایمان راوڑی پوینا دا توحید باندے پوینا صحیح باندے بجوند دنیا کے وفی الاخرہ و پا آخرت کے اللہ ایک لگے یو مضبوطی علامہ کاسانی مشہور عالم دا حنفی المسلک البدائے و صنائی چی چالی کلی دا پا فقہ کے خبلان لوی عالمو داغ خزا اغم لوی عالمو او داغ سخر اغم لوی عالمو سخر دا خبل لور پا نوم باندی کتاب لکلو تحفت الفقہا دکھا داغی تحفہ نومو نو اگر کتاب لکلو تحفت الفقہا او علامہ کاسانی داغ کتاب البدائے و صنائی فی ترتیب احکام الشرائع بہترین کتاب دے فقہ حنفی کے فکر وفات کے دو سورہ ابراہیم میں شروع کو او چھ دے آیاتون لراغے یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول ثابت فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ وَيَذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ نو چه دایاتی وی نسائی ورکو چه پا توحید کلکی او پا توحید مضبوطی اللہ غکلک پاتی کئیو حضکا شاعر وی افلت شموس الاولین و شمسنا ابدنا لا فقل ولا لا تغربو پخوانین ورون راول ٹوڈب شو او زمانگا نوال شیخ القرآن مولانا محمد طاہر نور اللہ مرقدو او اسم پا نصف النهار اولار دے او داغ نم داغ مشن داغ کار او اسم پا مخی روان دے جوان دے یثبت اللہ الذین آمنوا کلکی اللہ کسان چی ایمان راوڑ دے فوینار توحید فجوند دنیا کی و باخرات کی وَيَذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ او گمراہ کئی اللہ ظالمان وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ او کئی اللہ ما يَشَاءُ آج خورشیدہ اللہ دا مسئلہ بیان کا وہ مسئلہ کلا قدرے گا پدی کے دا تامی او لالچونا شاعتا و گردو او بدی مضبوطو لاریا علم تر الالذین بدلو نعمت اللہ وصلورم لفظ علم او دین بعد زجر و تخریف او ادلہ پیش کئی پہ اثبات توحید او واقعات ابراہیم علیہ السلام رالی لترغیب تنو گورے کسانو تو چل بدل گنے مد اللہ دو کفران دو وجد کفرنا وعلو قومهم دار البوار رای اس کا قوم لرا کورد حلاکت تا کورد حلاکت سشیدے جہنم یسلونا جہنم تا چدن بشی دیتا او بد زائدو دریدو دا جہنم بد زائدو سیدو دا جہنم او گردو دی اللہ لرا بمثل اللہ انداز جمع دنید دا ندوئی مثل تا اللہ لے مثل گردو لے سنچے اللہ بغیر دا ظاہری اسباب ورسلی دل ہر سنہ خبرو دیوی بابام خبر دے سنچے اللہ لائق دے عبادت دیوی بلہم رکو سجدہ نظر دا وڑا خیر دے سنچے اللہ متصرف ہو
دوی هغه څنګه مټ ټک دی ګورې مکوا نه چیر ملنګانو ملنګ سره نه چیرې او ملنګ داغه قلنګ پزانو معنا الله ملنګان الله سره ګرځولیو وجعلوا لله اندادا وګرځولې الله لرا په مثل الله انداز جمع دلیدو حضرت حسان ویلو اتاجو الاسدلو بن الدین فخیرکما لشرکما فداو نو ګرځولې الله لرا په مثل الله دې پارا چې خطا شي دلاره د الله نه وای سګوالې نیا ګینت لستاسو دی ورتا وا دما بندګانو کسانتا چې ایمان راوړي چې پابندیو کې د موزه او خرج کی دا غنا چې موږ دې ورکړې پټو خارا مخکې دا غنا چراب شي او راز چې نو وای پای کې لین دین ولا خلال او نو وای دوستی د مشرکینو دا نه چې دوستی به د سر نه دي دوستی د موحدینو خو به واقبل بعضهم على بعض يتساءلون یو ځای بناستی او ګب لګی سورې تور کې چرایي دوستی خو به د موحدینو وي لا خلال د مشرکین دوستی باندې یو هاي به یو بل دشمنان وګرځي لکه مخې تیر شو الله الذي الله غزاد دې چې پیدا کړی اسمان او زمکه اور علی برن باران و باسی پا دیوان میونا خوراک ستاسو پارا او تابی کڑی تاسو لکشتائی و سخر لکم الفلکا تابی کڑی تاسو لکشتائی لتجریہ فی البحر بی امره دیر پارا چیزی دریاب کی بحکم نا اللہ کشتائی دا نعمتون دا اللہ نلا نو الله له کشتای پیدا کړی دی دریاب کې روانه وا کاروبار پکې تجارت پکې تفریح پکې ستړشوي تماشې په وسخر لكم الفلك تابع کړی تاسو له کشتای دې لپاره چې دریاب کې حکم الله وسخر لكم الانهار او تابع کړی تاسو له ولي دریابونو الله تابع کړی انسانانو دریابونو سره سو وکړل په یو وا په بل پای واړی دا واړی یو کله ته ډیمونه جوړي کله ته نهرونه وباسي او کله یو شان کله بل شان په دنیا کې لوی لوی ډیمونه دا لوی ډیمونه نه یو لوی ډیم د تربیلې دی دا ټوپای نه خوا او دا ډیم دا بند دا ټول د خاورې او د ګټې دی او دا بند موږ واړو دا چې کله شروع کېده نو زمانه کې زمونږ ټرکونو او زمونږ یو ډرایورو مجاهد به ورته وي الله دې وبخي اصل کې د ګناړو سعادت خان نوم شیخ القرآن به ورته مجاهد وي نو بدل دیو خدمت به کو ډېر تکړه سړیو او ډېر پهلوان او دمون د هرټ نه به مونږ له شو تالو مراړو بوس به مراړل او ډېر سم سړیو ګوره زما د رونو جنگ ش جمع وډېر یخنی وا ادای ور سره تلی شو تاله راړو نو جنگ ش د دواړو چې جنگ ش نو هغه دواړو ونیول نو نه ارته ورته سره د کوټونو دغه اځ دې راو ټول رک دې دلا مو والدا هغه چوری دل ودا مجاهد نه تبوتو دیو نو یو خاندل وی ما تاسو بس چل کړی نو دا خو دوه صبر نه کیږي د مجاهد هغه چې عادل دې خدمت به کو بیا شیخ القرآن هغه توی چې اوس بس کې ویزو وجی سبق مو بدور دغه نشم ویل خو بس کار وکوم نو هغه خپل ګاډي سره بیا ډرایوري زده کړه بیا به زمون ګاډي چالو ډېر زمانہ او ډېر خدمتي سره نو د اختر ورځ وا زه وړو کې ما نورو له مواړو
نو مجاهد ته وی منګه چکر لډیم ته بوزا نو هغه راځي نو هغه ټرک روان ک امګه پکې کېناست نو منګه لړو ډیم جوړېده هغه وخت کې دا غار جوړېده دا سورنګ په غار کې چې موږ لړو هلته زمونږ یو ملګری مولانا محمد اسماعیل د سمیلا ابل ما څخه راغلی ډېر بوډا شوی دی کمزور دی الله دې صحت ورکړي نو دی هلته کې نو دا هغوی ته وویل بیا موږ یې په هغې دغه کې هغه سورنګ کې کته بوتلو ډېر اوږد سورنګ و چې کوم کې دا اوبه اوس راځي نو دا ټول دغسې جوړېده دا چې کله جوړ شو د دې چې کوم انجینیر نو چې کله اوبه یې پرې راپرېښودې دا خو 80 میله اوبه ولاړې دي ډب دی ډېر لوی ډب دی نو چې کله اوبه یې راپرېښودې پې نو دا بند خوځېده نو هغه انجینیر جاپاني هغه دا خیال وکړ چې دا ما نه خو دا کار غلط وشو هغه وخت کې مونږ اورېدلي وله والا بیا هغه ځان ووجه بیا او وروستو انجینیران هغوی سره غم شو چې که دا بند راوشلید خو دا ملک به ټول اوسي ځکه 80 میله اوبه ولاړې دي او دې خلکو سره هم غم و وی بند راشلیږي بند راشلیږي نو هغوی وی چې دې سره اوس وکړو چا ورته ووایي چې دا آیت پې ولیکئ وسخر لکم الانهار هغه زمانه کې زمونږ ټرکونه به بیا بسونه نو بسونه به زمونږ په دې توربېله باندې تلل پنډای ته او دا لومبې پرمټ من کړی و نو زمونږ بسونه به دلته ثوابای نه تلل نو دی اړنګ شو نو هغه یې پې ولیکل وسخر لکم الانهار په غرګو یې پې ولیکل هغه آیت اوس هم په هغه بند لیکلی شوی دی چې هغه یې پې ولیکل نو هغه بند ودرېده الله تابع کړي دریابونه وسخر الشمس والقمر دائبین او تابع کړي تاسو له نور سپوږمۍ همیشه او تابع کړي تاسو له شپه او ورځ واتاکم من کل ما سألتموه او درکړه تاسو له هر هغه چې تاسو غوښتیو په اعتبار د حال یعنی چې ستاسو حالت غوښتل نو هغې د الله تعالی کې څه ضرورت د انسانانو وان تعدوا نعمت الله لا تحصوها که شمېرئ نعمتونه د الله نو به نه شمېرئ دې لا ان الانسان لظلوم کفار یقینا انسان ظالم دی او ناشکره د الله ګوره دلته وایي ان الانسان لظلوم کفار یقینا انسان ډیر ظالم دی او ناشکره د الله او سوره نحل وګورئ اتلسم آیات سوره نحل آیت نمبر 18 اتلسم نوان تی ویو وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا ان الله لغفور رحیم وما آیات خو تتمه ولا بدل کړه وان تعودوا نعمت الله لا تحصوها ان الله لغفور رحیم دا تتمه ولا بدلایه زکه یو د ملما حالتي یو د قربا حالتي قربا ملما راغلی د بهر نه نو دیو یرا ډوډۍ ولا کول غواړي مرګره مې ده دوست مې ده توفای راوړې ده نو ډوډۍ او دعوت ولا کول غواړي نو چې دا میلما قربا ولا دعوتو کی او میلما ډوډۍ وخوري او میلما رسخت شي نو قربا وي شکر دې یاره بیغمه شوما دا دعوت را باندې وو دا ولا کولو هغه دعوت مې وکړه زه بېغمه شوم او میلمه چې هغه ډوډۍ وخوري نو هغه ډېره مهرباني او ډېره شکریا تا به الله تکلیف کړی دی او تکلف دې کړی دی او دا یو شی به دې پخ کړی و خو تا به الله تکلیف کړی دی چې میلمه د سړي زیې یاله اجه د سړي زیې نیم ټانګې مې څه پخ کړي دا شی
بیا دا دې د پاکټ دی دا شی دی چل نو هغه وایي ډېره مهرباني او ډېره شکریا که تا ساګ پخ کړی هغه وایي یاره ډېر خوند یې وکړ ډېر مزېدار و ډېر چې دروند سړی اجي کور کې څه نه مومي نو هغه د بل کور کې ډېر مړني دا خورمه دا نه خورمه دا شی دغه نو میلمه هغه شکریا ادا کی دلته میلمه بنده دی کوربه الله دی الله درله درکړل نعمتونه در باندې وکړل نو سوره نحل کې د کوربه حالت ذکر کړي چې الله در باندې نعمتونه وکړل نعمتونه درله درکړل وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ یقینا الله دې بخښونکی مهربان تشدانا چې اوس درله درکړه بیا بدل درکوي او بیا بدل درکوي او بیا بدل درکوي ډېر مهربان دی بیا بدل درکوي او دلته په سوره ابراهیم کې د قربه حالت د میلمه حالت دی میلمه ډوډۍ وخوړه نعمتونه وړي نو دې بس کوي وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَارٌ یقینا انسان ډېر ظالم دی او ناشکر ده الله او الانساني ویلې دی هغه ماحود انسان هغه د نسړي دی هغه د دانس پخړ دی ان الانسان لظلوم کفار یقینا دا انسان کافر دا ډیر ظالم دی او ناشکر ده الله الله ولا ورکی نعمتونه او دې د خدای شکریا نه ادا کوي دې دا الله شکریا نه ادا کوي ناشکر میلمه دی ناشکر میلمه هغه ډیر ظالم او ناشکرې هغه دا نو چې دې سړی تکلیف کړي کړهو کړي شکریا ادا کما نو الله در باندې نعمتونه کړی او ته دا الله شکریا نه ادا کې ډیر ناشکرای ظالمان ان الانسان لظلوم کفار وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ کلا چې ابراهیم علیہ السلام وربض معه ګرځیدا کله د امن هذا البلد آمنا البلد دلته معرفه راړه او سوره بقره آیت نمبر 126 کې الته نکره راوړی و او ما وجویلی و یاد و الته کله لاونه نو نکره راړه دلته کله اوس موجود دی وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ کلا چې ابراهیم علیہ السلام وربض معه ګرځیدا کله د امن ګوره کلی له دعا غواړي الله د امن کې وَجْنُبْنِي وَبَنِيَ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ او بچ کې مال را او زما اولاد لا د عبادت غیر الله نه اصنام جمع صنم جسید نیک بنده ته وی البصائر کې شیخ تفسیر کړي دو خبره ابراهیم علیہ السلام کې یو دا چې الله دا کله د امن وګرځي ځکه امن چې نو که خوراک نیمګړی ومي خو چې امن نو سړی خوشحاله وي او که خوراک ډېري خو چې امن نه وي سړی کوڅې نه نشي وتی بدني او هر څه تباهي او دشمنایي نو دا هم لوی عذاب په سړي باندې او کله امن وي خو شرک شروع شي نو د هغې د وجې نه هغه ژوند تنګ شي نو الله امنم او د شرک نه هم بچ کې رب انهن اضللن کثیرا من الناس ورب زما دای گمراه کړي ډېر د خلکو نه دا دو خبرې کوي یو رب جعل هذا البلد آمنا ادویم وجنبني وبني أن نعبد الأصنام نو چې دا دوه څیزونه یو بکړي کې امني ادویم شرک نه عبادت غیر الله نه
نو هغه کله د خوشحالۍ شي. نن پنځپیر کې الله دا دواړه اچولي دي. امن هم پکې ده، شرک هم پکې نشته، توحید دی. او خواو شاکلو کې الله دې ټول ملک کې دغسې امن او دغسې د شرکیاتو بېخکني راولي او امن دی الله راولي. رب انهن اضللن کثیرا من الناس، ورب زما دای گمراه کړي ډېر د خلکو نه، نو چا چې زما تابعداري وکړه نو دی زما نه دی، او چا چې زما نافرماني وکړه نو یقینا یې ته بخښونکی مهربان. ربنا و رب زما ما استور نه ورکړه خپله اولاد له پاکنده کې چې نه د فصل والا عند بیتک المحرم پنیز د کور ستا عزت من باندې. طبری تفسیر او تاریخ دواړو کې لیکي چې ابراهیم علیہ السلام بی بی راوسته حضرت حاجره د بادشاہ لور وه. د ابراهیم علیہ السلام پیغمبر بی بی وه، د اسماعیل علیہ السلام پیغمبر مور وه، وړوکی خاندان خزانه وه او سپکه خزانه وه، ډېره درنه ښځه وه. د پیغمبر مور وه، د پیغمبر بیبي وه، د بادشاہ لور وه. ځکه فاخدمها هاجر بادشاہ ابراهیم علیہ السلام له ورکړې وه. ابراهیم علیہ السلام راوسته ورته پرېښوده. طبري تفسیر او تاریخ کې ذکر کوي چې ابراهیم علیہ السلام ته روان شو نو ښځې ورله آواز ورکړ الی من تکلنا یا ابراهیم لیس فیها زرع ولا ماء ولا انیس. وا ابراهیم تا منګه چاته پرېښودو، دې ځای کې اوبه نشته، دې ځای کې خوراک نشته، دې ځای کې انسانان نشته، زه به یوازې دې ځای کې څه کومه. او که